د ناتو سیکرټری جنرال د امریکا له دفاع وزیر سره د پنځم په ورځ په بروکسل کې د یاد سازمان د غړو هیوادونو د دفاع وزیرانو تر غونډې مخکې ولیدل. د غونډې هدف د افغانستان د امنیتي سرتیرو د تربیې لپاره هغه هیواد ته د اضافي ځواکونو د لیږلو موضوع جاج اخیستل دي. د شام حکومتي ځواکونو د حما او رکا ترمنځ چې سختدریځې ډلې پکې د ماتې په حالت کې دي د لارې خلاصولو خپلو هڅو ته دوام ورکړی دی. شنون کی وایي د شامی ځواکونو د بریا په صورت کې به نه یوازې دا چې اسلامي دولت وسلواله ډله لا هم پر شا ولاړه شي، بلکې یادو دواړو ښارونو ته د مرستو رسولو لار به هم لنډه شي. د چین ولسمشر جی جن پینګ د پنځشنبې په ورځ هانګ کانګ ته ولاړ. جی چې د چین د کمیونیست ګوند سیکرټري جنرال هم دی، به د هانګ کانګ له چین سره د بیرته شاملېدو د شلمې کلیزې د نمانځنې په مراسمو کې برخه واخلي.